نور کور کی خیر دیا واڑ کور خدیا خیر دے شکر دے زتا دا دا چا خبر ای مات دا کوئی دل دغم ویلو خدا دا بس دای زای نن لز زکن ما خلق بنور ویڈیو گانے جوړ کی سبالا پ مارا ڈاین تو سوشل میڈیا کوم زمانو ب بدنام کینو میں مان اس کو کپ کان نہ کوئی ما ورتوی آ کنے دا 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 پس شتے پدی واری بیا زبون کی گدا شرمونه جوړی په بندبانی او زه صحیح ده زه ټیک سرچ کړی یم دغه یې چکر برا لګم بیا به تمام وکړ ان شاء الله اوکے سمه ده ہاں سارم راغلے ہم تم دو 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 سڑو تھا اوئے اوئے دو دو زین کی میرے خبر کر دے نہیں ملی تا دا پھل زے کی ملی دلتے ملی دی چھتا اور ہماری بس ددان اور رم دنی ٹائم تے گول کی جمع شور چھاڑ بھی گئی کانو دی نے دا ہماری زیادہ غچی نہیں چھ دا غنی شتے پیو آواز ہم لڑا کس تم زیشان تو ہم منڈر الو اور تھی خراب تم نے کیا سمجھے گندا کھائی گندا مانا غی منڈا وقت ما پتہ نہ مانا شاس کھلی منڈا وقت یہ جس گر جیم نہ جی نہیں کر دے دے جے کلم نہ دی شیرو دا پیسی ور کوم جو چالم نہ ور شیرو چھرے کنا معذور دے معذور معذور انسان معنی صد کم کی گی اور غم کی گی ما هو لن دخل و جان تم بیری داس انسانان لا سپورٹ کوي و دو جهان بل در کئی شی روز هم غریب دی پینا معذور دی زوان جانا لکتی و موری نخا پکی هم پا غخ پکی گا محضا ما خواه تی چیزا کم دا لری زائی نمیونی ما تب وی باجی سلام علیکم باجی سنگایی شی روز نہ ماتا دلری نہ سورا سلام بھائی چال ہر سنگ دے کنہ ہوئی چا خبر مال راضی ما تا ٹول تا دغه کی راسی منڈی تڑی وکھی چ تو بھی وباسا نا غنی ادم شیروز ماشین کو سکی نہ دے کنہ شیروز زتا شیروز یادم شیروز شیروز وام خالق تے دلری نہ میو ملی ماتا آواز کیا مال منڈ وقی مال بلزل پودی گڈ خپت لے دی جگہ تا مال رشک رکشر اوستی وا زمانہ کو زر کی ک 1500 کی زدا روخ نہ ما مس کو ما پیندا ٹائم الحمدللہ زول ور کو ما شی روز نہ مور تا لو ام داد شی روز دی زان اپ سالیا معذور دے تو سن خدا پاک پوا غس اجز نہ ما شوم نہ کدی عمر کی اگو د نور کارنم نے بل لے اگد کوئی دنو کلا گوری نہ د معذور انسان یو زکی زین زمونږ غوړ لا پاک زرو کې رقم پیدا کړلې مونږ د دې ټیک ټاک نه غټل لمو یو نه ماشاءالله الله پاک هم نیکای نه گناوي یو سم نام کړ دی الله پاک په لارم کې کړ دی الله پاک وونګ له سیر دور راکې کنه چې دا چا خبره خپل رحمت نظر باندې راته وګوري د کرم نظر را باندې ورځي یو یو کوم غریب له سپورټ کې اغې نه ټوله عمره او حج حج ثواب ملاوي ګورو حج حج ثواب ثواب ملاوی گی اللہ پاک حج ثواب ملاوی اجل اجل سو یہ دغی کپور دی کامل دی والے نا وی مرتار سارے نے مرتار سارے دیان تا اب نے وقت دار دش پینو تا مرتار سارے نے والا وقت کٹولی راڑی کپور نا راڑی نو
مور خپل لا وای زه ته خیال ساته جهاد دی وای الله پا کوئی زما تاسو سجدو تم ضرورت نشته زما تاسو تم ضرورت نشته وای دا د انسان خپل دغه چې ساته وای د چا خبره ساته وای دغه دا کوي پوه شو یم پا جهان الله پاک دا سجدی مجدیس نه غواړي په دې جهان امتحان دی چې په دې جهان وته نه کې پا جهان بیا سره سجدی کې ها دا ما بیان اورېده کنه وای چې په دې جهان الله پاک ته سرونه کتن نه کینو چا خبره پا جهان الله پاک دې سيزون ته ضرورت نشته الله پاک زمونږ د دې موزو ګم نه دی د دې سيزون وګم نه دی خدا الله پاک مونږ لپاره دغه کړی دي چې کم انسان به په دې امتحان کې پوره کیږي ویلکم شو ته افغان وای انو داسې الله پاک لکه انسان نه سم نه دا کوي بس صرف دغه دغه کوي کنه مطلب چې الله پاک یو امتحان لیا مونږ د پاره جهنم تیارې تاسو د پاره څه دی دوزخ برزخ تیار دی اواز مې سلو کړه اوس میان په تاسو د پاره دوزخ برزخ تیارې که جنت البقیع ته وځئ ها دا راته وایي اور امشا تو خودل تر اغلی غالکان د ټول رس د واتس اپ باندې کو سومې می خیا اوس را باندې ولې ما خام ټایم کې خله روانه یم ټول رس ب کو سومې می لکان ته خیا صاحب پختون ودی ملانت شو دا چې کمی جنہ کای پټی راځي ټول رس لکان ته پسا ته خپل لا کو سونه خیا ته بوای جنت د دی د پلاس کې دی دوزخ د دی پلاس کې دی مونږ به جنت جهنم ته دی بوزي جابر علی ویلکم جنت او دوزخ ته به دی مونږ بوزي یو زه کار څه کوم دوه لوڼو مور یم پخه زړه ښځه یم ته خو ځوانه جینه یې ستا خو به غونډې غونډې یې اوس را باندې نور ځان بیزه تکې یم د بروډ نه میوزه ته مټیز بچی وی دی غیرت خلکو قسم کې نه کار ته تاسو دا پته شې چې بیمار یم ما طبیعت صحیح نه ده سب ځان کو سه خو بار رنگ نه چی په شل غینو نه کینی او ګرځي لمه نور مې پلی تا وا صحیح ده مهرباني ده برو ډوزا ای الله که ستا وې جن کو نوم دی لیکل لري مشاکت نه بسره خټه جوړن دی لانتی گناہ زه پیجنم گناہ و عذاب و جہنم زه پیجنم پیشی تزا ما سے پین شٹی نہیں دی چولی نورو جی نکو پردہ پرز د خو د ستر گو د زړه پردہ پرز د خا ستر گو د زړه نسای دی وکنا و یا ول دی مال الله را کی اول ځان له نصیحت غواړه رمشا بیا مونږ د پاره الله پاک نه ہدایت غواړه اول د خپل غریبان کې بنده ګوري زه سوره ګونګارې ما په دنیا کې سوره ګونونه کړې دي مونږ ټول رزنا سي مونږ ته 4000 ډایمنډ هم پلی کړې خو چې کم ځای کې جنہ کوي ټکاري د کوس نو باسي ال تزي خلک هو سرا باندې نور جنہ کوي مکان ځای پلیز برای مې ربانی بروډ نه ځي تختې خپل موس کوم الحمدلله ساس خپل په شان ته نه يم کو نه چې ټول رز ډایمنډ د پاره کپړې شلوم تاسو وته ټول سیستم په بادرنګ وخیا نور څه ده ته ما بادرنګ وخی مولې وخی هغه دغه نه نم نه پاتې باتینګړم د نن نه پاتې لانا تیان هغه باتینګړم بازار کې ګورم نړه می خراب شي ته خنزیر بچو لزبین هم ځان نه جوړ کی دي لزبین صحیح خبره کوم بیا ما خبره نه جی کوله چې زه ته شروع شمه ما سره دای مجاله اوس خبره وکړم بیا ما ته ټول وی مکه وکنځلې بس ته ما په کا زه بیا ته دلی شامو نه یو کنځل بس یو کومه هغه کتاب کې بدوره کنځلې نه چې ما په کتاب کې بیا بللا کنځلې دي زه کنځلو کې بیا ما پی ایچ ڈی کړی دا هیڅ وی زه چې راکل بادرنګ نظر خراب زه په دې بازار کې وګورم زه دې دغه تمام وګورم بازار کې لګ او مم دام دا شی مر هړې دي شي پاکستان ته باکو همر هړې هغه خان دی وي ته بادرنګ مزولي شي ته بادرنګ نو کوي ولي مې دي شي پاکستان خزي خراب کړی
مسته ځان تیارم بس یا بس یم ډیری ویلی یو نات لگاوما احسن الجمال یا نبی دوست ذل جلال یا رسول الله خدای پاک دې مو ته معافی کی زمون زونه نه بي غیر ته خلکو پشان ورشه کې ځان تیارې بیا ما نه مخې منډي وکي ورشه ورشه بيزي ځان تیار کړه دا ګوري چې تیار تیار نه پوسکې بدن نه چتو ورشه تیار کزان ورشه ځان مو ته تازه تیار وا اسار دې دا زمون دغه ترلو دی او سار نه وي یو موزیکړ او بای ماخه موږ په دې تیارې ما ته ولي دور ده د الله د کور راغلی سهار کړه دې پر ماخه بل ماخه ما پورې ته تیارې یو پر ځان تیار شپه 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 مازیګر موږ غټ خلک یو موږ ته پوسکای نه شوټینګ ولې ته بچت نه ټینګې یو کنه پس ځان تیار کړه زما زستا